السلام علیکم ګران شاګردانو ولادي ویک چې جوړ بس راځو د نن سبق چې دی هغه بیا هم په انګلیش کې ایډیمز دغه معناوې او دغه استعمال پر هغه جملې جوړول دا هم یو ډیر ضروري بنیادي انګلیش دی راځي زده کړو کروکوډایل ټیرز اول ایډیم دا دی د دې ښکاره معنا دا ده چې معنا د سمسارې اوښکې خو د دې معنا بیا مجموعي معنا دا جوړیږي چې معنا د درواغو اوښکې کله کله څوک د درواغو اوښکې تویوي د یو چا سره په یو خواشیني باندې نه وي ملګري خو دی اوښکې تویوي کړي چې هغه ته ځان دا ښکاره کړي چې زه ستا سره په دې پیښه غمجن یم نو دې ته کروکوډایل ټیرز وایي د درواغو اوښکې He was shedding crocodile tears. هغه د درواغو اوښکې تویولې هغه د رښتیا غمجن نه ولو ساده معنا خو دا ده چې هغه د سمسارې اوښکې تویولې مګر دا معنا نه ده د دې مجموعي معنا دا ده چې د درواغو اوښکې تویولې Behind the scene د پردې شاته نو behind the scene he is not happy د پردې شاته یعنې پټ شه بیا دی خوشحاله نه دی دغه خو خوشحاله ښکاري خو د پردې شاته بیا موږ دا ویل چې د پردې شاته دی زموږ ملګری نه دی ښکاره ظاهرا خو دی زموږ ملګری ښکاري مګر behind the scene he is not our friend he is our enemy دی زموږ دښمن دی زموږ دښمنان سره ملګری دی A close-fisted man کنجوس انسان فیسټ به دا سوک ته وایي لاس کلوز فیسټ چې دا سوک یې داسې بند کړی مټ هغه سړي ته وایي He is a very close-fisted man هغه ډېر کنجوسه سړی دی Add fuel to the fire اور ته تیل ورچول دا خو یې ساده معنا د مجموعي معنا دا ده چې اور پر لړل جنجال نور زیاتول خبره نور خرابول مشکل نور زیاتول Your action will add fuel to the fire ستا عمل چې دی هغه به معنا اور ته تیل ورزیات کې معنا دا ستا کار چې دی دا به نور کار خراب کې نور به مشکل زیات کې اختلافات جنجال به نور هم زیات کې د دې دپاره موږ وایو add fuel to the fire off day معنا چټي د کار د رخصتي ورځ Friday is our off day جمعه چې دا هغه زموږ رخصتي ده معنا زموږ د رخصتي ورځ ده نو ګرانو شاګردانو دا زموږ د نن سبق انګلیش ایډیمز د هغه معناوې او پر هغه د هغه استعمال په جملو کې دا ډېر بنیادي ایډیمز دي چې موږ په ورځني سپیکینګ ډېر زیات استعمالوو ما تاسو ته ویلي چې ایډیمز هغه څرګندونې دي چې هغه ښکاره معنا یې وایي خو مجموعي معنا یې جلا وي نو دلته مجموعي معنا ته موږ ګورو مننه